ما باخیل خوش دل سره دې بېننګي وکړله ما باخیل خوش دل سره دې بېننګي وکړله اسه دیدن په تمه راغلم چې غوښتل خو مې نه اسه دیدن په تمه راغلم چې غوښتل خو مې نه مړیه راسې پې قفس وې شو کول خو مې نه تل د آفتونو وي خو پڼې زمونږ کلي کې مګر زه جانانه غوړې سڼې زمونږ کلي کې دلته هره پیغله د خپل ورور په مرګي ویر کوي نسته په چونۍ د چا مشکڼې زمونږ کلي کې خوله به مې درکړې وه احمده خو یارېږمه هسې نه چې واچوې برستنې زمونږ کلي کې نیکې هیلې سلامونه احترامات مې ومنئ مینهوالو منم چې روغ جوړ به یو راته خوشحال به یو نن یو ځل بیا د ادب په محفل چیر وتلي یو او نن مو ډېر پخوانی شاعر موندلی ده زید علي خان خوږدیله دنه به خواږه خواږه شعرونه اورو خو هغه نه مخکې لنډه غوندې پیژندګلي موږ مینهوالو سره وکړه زید علي خان صاحب زید علي خان چې کوم ده د پړخیل اوسېدونکی ده اصل ناباخیل ده تخلص خوږدیل ده نام زید علي خان ده نن سبا پړخیل چې اوسېږي دا اصل ناباخیل زید علي خان صاحب شاعري د کوم وخت نه شروع کړې ده شاعري به چې دور لا ماشوم نه چې ما به سندرې ویلې بچې به پوندان به ورسره بیا به هغه ویلې چې موږ ته داسې ته هغه سندرې ته ووایه بیا به ما ورته ویل بچیانو سره ما ورته چې دم چې لمه نیلا لړم ده په شهزاده پکې دم ده دم چې لمه نیلا لړم ده ښه دا شاعري تا له څه وجې شروع کړله دا ما که بچپن چې مې ضمیر سره تړلی وه یو قسم ولوکی یم نو بچی یم له هغه باندې زید علي خان صاحب موږ مینهوالو سره چې خپل شعرونه شریک کړي بالکل ما چې کوم وس یا به تاسو ته وکړه سره نو ما مطلب چې بلغم ده ټوخی مې ده بوډا اخیره ټیم د هغه باندې ښکلی ستا د ښکلي مخ ارمان راځي وچ مې زړه ته بې له تا توان راځي ډېر ښه خوشحالي وختونه غولل چې تېز شول خوشحالۍ پسې ضرور خفګان راځي ډېر ښه دا جهان ټول سراسر وړاغزي ده په اغزو کې لاس وهم ګلان راځي ډېر ښه ما خوشدل چې بې وصاله پاته نسي په اسمان چې توره سته باران راځي ډېر ښه ډېر ښه ما خو تا پر خپل سر او مال قربان کړو تا به دې کې په ما څه ګمان راځي ډېر ښه زه خوشدل د هغه ورځ ته انتظار یم زه خوشدل د هغه ورځ ته انتظار یم تا به کله قافلې کاروان راځي ډېر ښه ډېر ښه مرحبا سخت سلام د ما معصوم زړګي ته وي چې نیولی م یار وخت چاړه ته وي هسې خامخا څوک نه جاړي خوږدله چیرې چې نه څه نقصان به زړه ته وي هسې خامخا څوک نه جاړي خوږدله چیرې چې نه څه نقصان به زړه ته وي لکه چور په لاره غلی غلی زما هسې نه چې رقیبان ویاړه ته وي که یې سل ځلې په مخ چې مخ څه کېږي خو احساس ته وږي چې ماړه ته وي که یې سل ځلې په مخ چې مخ څه کېږي خو احساس ته وږي چې ماړه ته وي هېڅ طرز دې په ما نه کېږي صنمه که د ژمي شپې مې ټول ساړه ته وي هېڅ طرز دې په ما نه کېږي صنمه که د ژمي شپې مې ټول ساړه ته وي ما خوږدل د داسې مینه په کار نه ده چې نقصان دې پکې وباڼه ته وي ما خوږدل د داسې مینه په کار نه ده چې نقصان دې پکې وباڼه ته وي هسې ګلونه مې کتل څه بویول خو مې نه هسې ګلونه مې کتل څه بویول خو مې نه مړیه راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه مړیه راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه
ما ویل چې ګورم بیرنګې څه د خوند څه ده ما ویل چې ګورم بیرنګې څه د خوند څه ده دا ته چې برن برن راته ګورې چې خوړل خو مې نه دا ته چې برن برن راته ګورې چې خوړل خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه ما ویل چې نن به د چمن ښکلې سیلونه کوم ما ویل چې نن به د چمن ښکلې سیلونه کوم هسې دوره یم ولاړ راپول خو مې نه ورته دوره یم ولاړ راپول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه ما ویل چې ګورم به ګلونو کې اغزي وي که نه ما ویل چې ګورم به ګلونو کې اغزي وي که نه لا ډېر خوفه مې لاسونه ورول خو مې نه لا ډېر خوفه مې لاسونه ورول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه مالیا راسې پې خفه سوې شو کول خو مې نه ما به خیل خوش دل سره دې بې ننګي وکړله ما به خیل خوش دل سره دې بې ننګي وکړله هسې دیدن په تمه راغلم چې غوښتل خو مې نه هسې دیدن په تمه راغلم چې غوښتل خو مې نه مالیا راسې پې خفه سوې شو کول خو مې نه مالیا راسې پې خفه سوې شو کول خو مې نه هسې ګلونه مې کتل چې بویول خو مې نه هسې ګلونه مې کتل چې بویول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه مالیا راسې پې غوسه سوې شو کول خو مې نه